د ډوبېدو احساس به هر چا را کولو خدایا، خو د دریاب نه د ویستلو لاس هیچا را نه کړو، چې ورانوم یې زمانې به پکې ولګېږي، داسې داغ نه و چې په زړه راته دنیا را نه کړو. ستا د محبت کږې وږې لارې خو ګرانې دي، ستا د محبت کږې وږې لارې خو ګرانې دي، اوښکې مې د سترګو نه هجرت کوي روانې دي. او ته راته انکار کوي او سترګو نه دي اوښکې ځي، شونډې دي کافرې دي او سترګې مسلمانې دي. ستوري دي وادې دي که صحنې ورباندې شمارمه، ما ته خپلې ګوتې د لاسونو اوس حیرانې دي. او څو ځلې مې وڅښله پیاله د زهرو مړ نه شوم، چا راته باکره کړي داسې دعاګانې دي.